مذہب کے کلموں ویم یہ خلا سا دادا جو کدل دادا جو کدل السلام علیکم سیب دادا جو کدل ماں ماں کو دے خراب شیز بس یہ کو دے دادا شل زن میں کو دے پوی کرے سلام نہ جانانی سلام میں نہ من سلام ز بیخ سلمان نہیں جس تاس نو کنم تاس دا پلان نو کنم دا جو تی ماں تے کوم نہ سیب نہ من رتا نیو نہ تو پاران نہ جو بوتل اس کی بوتل چس کے دے بوتل مس کنو ا بوتل تو بوتل دې اوس ګره مونږه بار نه جوړه شي نو بوتل خو دغه بوتل وکړه خو دې دې خلک ته دا وی بوتل وکړه دا دا بوتل وکړه ته یو نه پراځي کله ته پیښه ما څنګه مخه لا پو مونږه یو دی دا ویا نه کا تا نه چا پوس کوم دې کوسا وې دا ته بن ماشي وله کې پوښ فلاته ها ولی سچل دې او نه دا دا نسچل اسیر روان کړي ما اسی ولې روان کړي خلک کله کې اسیر روان کړي د پولیس والا ماخه خراب دي خلک به اسیر وځي مالا بس پریم دي ماپ مې مالا وې کې مالا مالا ودا سیب تر خبرې څنګه کې تاته پته نشته چې زمونږ سیب چیر د ولادي کنال ته مرغې پر نشي والي او چې پر وې نو زمونږ د سیب نه تاسو کوي وګوره یو مرغې شته شړی ټوب څه کوي شړی ټوب رسوشا اے محمد اللہ جی جی اسی زمانہ زیاد پرسی دلے نو یو دے بچے پتا لا باندھ کو اے با بس کدے تے کملا پدا میں ما خبر اپنی دا کیبو کیبو دا ونی نو دا ونی نو چل سے شے دے یا کس پزوں ولا وے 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 نا چل سے دے چل چل بات کر چل سے دے گزارو نہ کے بس ما سیب دا ونی نلا ته نو پاسم پوښ کړه یا ساته کولې تما چې مزګه کار پلی دې په سړي باندې باندې ګرارو غره بیا به خپای ما او دادا دادا وا وا دا با ته وې چې بیا به خپای کړه خو زه با ته دا خبره کوي چې زه به خپای وکړه هغه دې هغه دې هو هغه مو دا چې ځواني مرکزه نوم دې څه دی ځوانم ستانو څه دی اوه شاله ځان له وګړه زماده نوم ته پوښتنه کوي وې ستانو څه دی څه کار کې ځوانم څه کار کې زم څه کار کې ځوانم تا زمانه څنګه ته پوښتنه کو چې ستاسو نه دې نه مې راته خو ستانو څه دی وا غوډره دوت دا دې دا دې چې دې وګوره وا دې نا تا زمانه څنګه ته پوښتنه کو چې زمانه نوم څه دی زه څه کار کوم تا ته پته ها څه کار دی وای او زه کله ور کړ ته ته کله وکړه کی وای او هم درته ته شو ګوډ وای خبر گزار گزار نو ولا خبر خبر څنګه مکو قسم دې خپه به ولا تا له پاره خپه کیږم ګوره ما ته یې خپه به او زه به خپه کیږم ولې به خپه کیږم زه څه کوم تا ته بوتل شا بوتل شا بوتل او هم بوتل او هم درته او هم درته زه دې سپی سیب سره مالی ما مالی سواتی وتا په ایمان ما هو ته غږ نه کړه کنه ما هو دې یلا دا ته مانی دا خبره مانی ته ما هو دې یلا ما هو دنیا سره کپ نه ګولې کنه خو چې نن مې دې الیکس سره کپ له ګونو زړه زیات مشاله چې دا مانی په دې ځل ګولې ها دنیا سره کپ ما پلا کوم ما دې ما جوړ مولو کنه ما دې پټه ونیګه ما دې پټه ونیګه ها نور خې خې ته خدمت وای ورو زه به خدمت ځم بوتل نو بوتل ما پلیزا ما خبره کولا خبره کوم دې خې نشه چالو کې ژوند زه مخ ځه دې کجو غون کې کنه اپو دې خوګي یا پوځه په دې خې دې ځه کوم الله دې ځان لا کامیاب لاره کنه یو خبر کوم سیپ ته کنه مله شي چې څنګه د مخلاص کو د تیو د پیټی دغه د ټولې ګلونه د ټولې بالکل تابعدار بالکل یار چې خو زموږ ګلونه مونږه کړی کړه ما زه خو یې خاطر وکړ زموږ موزیک ورسره کوي زموږ خلک انسان مې ما سره په تړه کې دومره کپو د ګلو دومره کپې د سودا ګلو خدا کپو نو چې ما زه په تاسو باندې چې خو شې دا وسو یا پاګه ته ما لیست خو دې پاکه کوي نه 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 مو کوي خپل شيخه خپل شيخه خدا یې لاله نه
خپنه چې کوښښ نه چې خپه شي ګوځه نه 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 زما زما جوړي و و و وګ دې حالو دا د مينې نه کوی په خپله تو کې په چل چل کې مو وایي نه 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 سوال نه پیدا کیږي دا دا چې مڅه په مخه مخه خپنه چې ښا چې به کله وکړي چې به خې کوډوس کې خې په زړه ټیک ټیک ته ما سبا ویم شکل به دا شکل غونډنې کوم باندې برو بواچي نه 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 دا څو کړه شکل تم تم د توخي بوتلو ډیر انسان ډیر خچلو زه تاسو ته لیدل سلام کوم پرورسیدم جوړ زما خیال دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام وعلیکم څنګه لې جی خیر دایما سلام جاته کې سلام جاته کې نو دې تانه لګ جنې سیب دانې دې غنه غټو زکه کنه وای خا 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 دا سیب سیب زکو غر شوم تبا شوم برباد شوم سیب برباد شوی او جی ولې برباد شوی خیر خو دې چې برباد شوی زه خو ټلیفون کوم جی نه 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 جی راپورټ دا پیښیو دا چې ټلیفون کې نجي رپورت کوم جی رپورت کوم سه برباد شوم تبا شوم جی پولیس ته خیر خیر جی خلامی شوم یا اوا شکر ده خلامی شوم جانانو بوله زما پالا ککی خلا او شو یعنی خلام کی کو زما پالا ککی کی رحمت الله پالا ککی او خلا غر شوم جی غر شوم جی ها ککی خلا دی چی بیدا او شو ولی ولی دی خلا او شو زانا نو لا دی ولی شو باجی زم کمزوری ده زکه خلا گانی کی کنه زم کمزوری ده مون ویخ نه یو نا دا خلا دی ولی شو نو بجی خلا خوش خلا خو کیگی کنه نو نا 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 خلا نکی کنه تاسو کول څه دی کول جی ز کورما کولی او د کورنه دی خلاو شو او جی خپل کورنه می خلاو شو کورنه دی خلاو شو په دې اخ مزه هغه وخت چې ته وځونه جی کورما جی کول کې سکو جی او دوه مجی شپوا نا چې تاسو خپه ته وځي زما بغلا کی او جی ولی دا څنګه خبره دی جی لکه ما د خدای نه و په دې غل برزی او ما نه بغلا کی څه ځان خپل کړه څنګه به خبرې شي دا څنګه د پلان پښتې او چې دا چې ټول پولیس ولا پدې اړ یو کول مخه ته بناسي ته بس خپل دې مودي نه کړی نو زه خو یم تاسو مونږ بناسي تاسو څو کیدل نه بکو او دې کې دې ولې ته تاندا ته پوښ کو خان جی دا خلاص په دې لګي قربان چې خپل بکر کله راځي خلا بکله کوي تاسو خلا شي ولې کوي خلا شي ولې چې خلا دې شي نو خو بیا تاسو پته وته چې خلا بلا میکي وا ما ته څنګه پته و چې خلا میکي کما ته پته وي چې خلا میکي نو زه به ته ویخ نه وي نی تاسو کو تاسو چې راوینې سم او چې سمکه ته دا خطا کوي خلک وای چې سمکه ته دا خطا کوي واه غلامه هم شوی دا سمکه ته دا خطا کوي ولاسه لا دی ولی شوی دا ولی کې ځخ لا دی او چې کې دی ولی واه بس مونږ به ته ویخ ناشو تاسو دا تاسو چې ویني څه ولی تاسو دا د پټینې سره کومه دی ویني دا چې مونږ ته وړي راوړي ها واه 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 دا څلور نیم لکه خلک مونږ ته